السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. څنګه چې مونږ مخته دا سیریز روان دی، په دې کې به نن مونږ وی چې کرډ اپریشن وکړو. کرډ مطلب یو بلاک به څنګه کریټ کوو، بلاک به څنګه ریډ کوو، او بلاک به څنګه اپډیټ کوو، او دغشانتې یو بلاک به څنګه ډیلیټ کوو. نو زمونږ چې کوم پراجیکټ روان دی د بلاک، هغه دې ځایې پورې راغلی و چې یو یوزر به بلاک هلته د بیک انډ نه اپلوډ کوي. بیک انډ نه به یوزر بلاک اپلوډ کوي، دلې به راځي بلاک به اپلوډ کوي، او دغه اډمن به یا به بل یوزر وي، بل یو ټایټل ورکوي. اوکې، او هغې نه بعد به یو ایمیج به راځي. any image suppose this one دې به اپلوډ کوي، دا به دلې راځي. دی ډیلیټ کولی هم شي. فار ایگزامپل دا پکې یو امټي بلاک دی، لیکن دی ډیلیټ کولی هم شي، او بیا هغې سره نور هم ایډ کولی شي، او بیا ویو کولی هم شي. کوم لاست چې ما ایډ کو گو گرین ټیک، نو ډایرکټ هغه بلاک چې دی هغه راغی، ایمیج راغی. بیا دې بلاک ډیټیل ته ځي، نو په دې باندې کلیک کړي ریډ مور، نو اتر به راشي، او د هغې سره به د هغې ټایټل او ایمیج راشي. نن موږ کوشش کوو چې په دې ویډیو کې موږ د کرډ اپریشن کوم چې ډیلیټ اپډیټ او دغه څیزونه دي، هغې کې زموږ سره ایډ نیو بلاک یو بټن به موږ دلته راښکو. موږ لاړ شو انډیکس پیج ته، دلې موږ یو بټن راښکړی دی، د هغې دا سیمپل کوډ دی. یو بټن ده، د هغې سټایل دی چې ټیکس نن بیکګراوند کلر او دغشانتې د هغې پیډینګ مې لږ ورکړی دی، مارجن دی، بارډر دی، او بارډر ریډیس دی، او ایډ ناو، ایډ نیو بلاک، او د دې یو یو آر ایل دی، اینکر ټیګ دی. دی بس هغه پیج چې به موږ جوړو چې کوم کې موږ بلاک اپلوډ کوو. موږ خپل بلاک وګورو چې بلاک کې څه څه دي، اتر راځي، ټایټل راځي، کنټینټ او ایمیج، دا څلور اټریبیوټس وي. نو زموږ د ټول نه اول به موږ لاړ شو ویو راغی، او که ستاسو ټمپلیټ راغی، موږ به اول د ټول نه مخکې ټمپلیټ راکړو چې هغې نوم به وي ایډ بلاک ډاټ ایچ ټي ایم ایل، ایډ بلاک ډاټ ایچ ټي ایم ایل. بیا موږ د ایچ ټي ایم ایل کوم اسینشل بیسک کوډ ځای به ولیکو، ایډ یا زموږ سره موږ وایي کریټ نیو بلاک. که موږ ځکه چې موږ کرډ اپریشن وایي سی آر یو ډي کرډ، سی فار کریټ، آر فار ریډ، ګیټ چې موږ ګیټ او آل او فلټر موږ ویلی ریډو، اوکې، او یو فار اپډیټ، and D for delete. اوکې، مطلب یو کرډ اپریشن موږ څنګه کوو. اوس موږ کرډ اپریشن کې یو پارټ ویلی دی، که تاسو خیال وکړئ دا چې موږ ریډ کوي آی ډي ګیټ ډاټ آی ډي، یا زموږ سره آل یا فلټر، دا درې واړه په کوم اپریشن کې راځي؟ دا درې واړه راځي په ریډ کې. په کوم یو کې راځي؟ په ریډ کې. نو یا درې واړه په ریډ کې راځي، په دې یو کې ډیټا موږ ریډ کړله. اوس موږ کریټ وایو، سی وایو، ډیټا موږ څنګه کریټ کوو. د هغې لپاره موږ دا پیج جوړو چې د بلاک به یوزر د بار کوم فرنټ انډ دی، بیک انډ یو خو موږ دلې کریټ کوو، یوزر دی دلې راځو، دلې موږ کریټ، اوکې، دلې موږ یوزر کریټ کوو. دا خو کرډ اپریشن کېږي، خو دا موږ له جینګو بای ډیفالټ راکوي. موږ وایو چې دا کرډ اپریشن موږ د دې ځای نه کوو، بلکې دا یوزر د فرنټ انډ نه کوي، د دې ځای نه. دلې په دې کلیک کې هغه لاړ شي یو پیج ته، یو فارم ته لاړ شي چې په هغې کې د بلاک ټایټل نیم یوزر او دا څیزونه پوټ کړي، بیا کوشش کړي چې دلې بیا را اپلوډ شي. موږ به سیمپل راشو، دلې دا پیج به ځانه جوړ کړو، فارم به پکې راکړو، دا به زموږ سره پوسټ فارم شي. دا ایکشن به دلې لرو الن سات، دا به بیا وروسته بیا کلیر کړو. دې نه بعد به زموږ سره دلې به یو څیز بل ولګوو. نو ما سره ځکه چې انکریپشن، انکریپټ ټایپ، او انکریپټ ټایپ کې به موږ راشو ملټي پارټ، دا د کله چې ایمیج موږ لوډ کوو په هغه ټایم کې یا بل فایل هغه لازمي دی. دې نه بعد به دلې موږ ډایرکټ راشو او په دې ځای کې به ولګوو دا یو سی اس آر اف ټوکن دی، دا به لازمي لګوو ځکه چې دې نه بغیر دا فارم نه سبمیټ کېږي. بیا به د فارم انپوټ ولګوو. نو یو انپوټ ولګوو، واخلو سیمپل، یا زموږ سره موږ لیبل
یو به واخلو زموږ سره د ټایټل لپاره ټایټل به شي یو زموږ سره ټایټل دی بیا به د ټایټل لپاره به انپوټ چې دی نه به ټکس شي او نیم به چې نیم به یې ټایټل شي نیم به یې څه شي ټایټل نیم اټریبیوټ به پکې لازمي ټایټل به شي اوکې هغې نه بعد به موږ یو بی آر ټیګ والو بریک بی آر بیا به دې نه بعد یو بل لیبل دا به را کاپي کړو سیم ټو سیم او دا به دې راوړو کنټینټس دی نو کنټینټ خو زموږ سره ټکسټ ایریا موږ به دا لرو دې به زه به ټکسټ ایریا ولګوم ټکسټ ایریا هغې له به نیم ورکړو چې دا کنټینټ او په دې دا به ډېر کجي نو موږ وایو چې څو روګانې وي نه بلکې روز به شي 10 او کالمز به شي هم 10 by 10 به شي موږ بیا چک کړو چې یاره څومره دی او دې نه بعد به زموږ سره دلې بیا یو بیا ټیګ ولګو یو به زموږ سره ایمیج وایو لیبل ایمیج به وایو اوکې بلاګ ایمیج او دې له بیا یو انپوټ ټیګ به وایو هغه به شي 5 او دې نیم به شي ایمیج اوکې دا به شي بیا دې نه بعد به یو انپوټ والو سبمټ بټن به شي دې ویلیو به والو سبمټ اوکې بلاګ سبمټ بلاګ او دا ټیګ به د وخت نه موږ دغه واخلو چې دا به ریکوایرډ شي دا به څه ریکوایرډ مطلب دا ټول به ریکوایرډ شي که دا ریکوایرډ شي دا به ریکوایرډ دا به ټول ریکوایرډ شي مطلب چې دا به لازمي ریکوایرډ او دا نیم ټایټل به هم څه شي ریکوایرډ به شي اوکې دا به ریکوایرډ شي اوس زه مونږ ویو به خپله راکړو چاله به ایډ او نیو بلاک له به راکړو دې نه بعد به راشي فنکشن به ایډ بلاک یا کریټ بلاک مونږ وایو چې خو خیر مونږ نوم خو د ایډ نو ایډ بلاک کریټ means request return render the request and then the براشي add block.html کوم بلاک چې موږ سره دا یو دی اوکې دې نه بعد موږ لاړ شو URL ته دلې به موږ خپل add block والا کوم ویو چې دا راولو دې به موږ سیم ټو سیم add block فارورډ سلیش هغې نه بعد موږ راشو add block name به شي add block اوکې اوس که موږ په دې ویو ته راشو دا کوم چې زموږ سره ټمپلیټ دی دلې چې د ایډ کوم بټن لګېدل ده کوم بټن چې دا یو ده دا بټن څوک کلیک کړي پکار ده چې دی دغې پیج ته لاړ شي څنګه به ځي موږ به سمپل دې ځای کې هغه URL پاس کړو موږ دلې راشو URL او دا به شي add block اوکې add block اوس په دې باندې څوک کلیک کړي نو پکار ده چې ریفریش یې کول دې نه باندې باندې څوک کلیک کړي دی به دې ځای کې ته راشي دا به یو ټایټل اخلي یو به کنټینټ یو موږ چینج کړو کنټینټ add block title او د ټایټل نه بعد به د دویم به زموږ سره صحیح کنټینټ دا به هم زموږ سره دا فرق نه کوي خو نه خیر کنټینټ به شي اوکې دې نه بعد موږ دا ریفریش کړو دا به زموږ سره کنټینټ شي او دا به څه شي بلاګ ایمیج به شي او دا بیا خلک څه کوي سبمټ کوي دلته موږ ټایټل لیکو چې first time see my first time to create blog دلې به ایمیج راوړو any image او بیا به سبمټ مثلا ست خدا نه سبمټ کیږي ځکه چې دا مونږ کله سبمټ کوو دا سبمټ شي او ډایرکټلی لاړ شي هغه کوم بلاک سری په هغه کې ټاپ مونږ ته وښایي دا به څنګه جوړیږي مخې ته دا ډیزاینینګ خو بیا آسان دی ډیزاینینګ خو پهله لاجیک اول مونږ زده کړو نو بیا وروسته ډیزاینینګ ته راځو ډیزاینینګ مونږ ډایرکټ په خپله هم کولی شو چیټ جی پی ټي هم کولی شي نو دلې به زموږ سره یو ټایټل اخلي یو به کنټینټ اخلي یو به ایمیج اخلي یو به یوزر هم اوس مونږ ګورو چې څنګه وایي اوس مونږ وایو چې ویو ته دلی که چېرته زموږ سره اپ request dot method equal to post دې مطلب دا دی چې که چېرې زموږ سره ډاټ
چېرې زموږ سره د دې بلاګ نه چې کوم ډیټا د پام را روانه ده او دا میتھډ چې دی دا زموږ سره رواني پوسټ را رواني. بیا موږ ټایټل را واخلو، کنټینټ به راواخلو، ایمیج به راواخلو، یوزر به راواخلو. اوکې نو کو تاسو وګورئ موږ به لاړ شو ویو ته. نو دا خو پوسټ دی. نو اوس به د دې نه بعد بیا څه کار شروع شي؟ یو به زموږ سره ټایټل راوړي. نو هغه موږ څنګه لیکو؟ ریکویسټ ډاټ پوسټ. ځکه چې دا پوسټ میتھډ دی دا به زموږ سره ټایټل. اوکې یو که تاسو وګورئ په دې بلاګ کې د لیزم سره یو اتر دی. دا اتر هغه اتر کېږي کوم چې زموږ سره لاګیني صحیح کوم چې لاګیني هغه زموږ سره موږ اتر equal to request dot user. دا موږ لیکو دا request dot user کوم یوزر چې لاګین دی هغه بیا موږ داسې لیکو. بیا په دې طریقه باندې موږ د بار اتر نه اتر خو زموږ سره هغه کس چې هغه لاګیني کریټ اکاونټ هغه هر څه نو هغه چې کوم یو په دې ټیم باندې کوم یو لاګین هغه به نو زموږ سره په دې ټیم کې زموږ سره کوم یو دی تاسو وګورئ نو د لیزم سره دا چې دی اډمن دی. اډمن چې د ټیم کې نو الته موږ چې اډمن کله شو کوو نو موږ لیکو چې ریکویسټ ډاټا یوزر. اوکې نو دې اتر ته به کوم یو اتر راځي؟ اتر خو موږ د بار نشو سلیکټ کولی. اتر به راځي ریکویسټ ډاټا یوزر. بیا به ټایټل راځي. بیا د هغې نه بعد کنټینټ از equal to request dot post او هغه به زموږ سره شي کنټینټ. او دې نه بعد زموږ سره ایمیج راځي. نو ایمیج همیشه د ایمیج لپاره موږ د ریکویسټ ډاټ فایلز دا استعمالو. په دې کې ولیکو ایمیج. د دې مطلب دا چې د هغه ځای نه چې کوم ډیټا روانه ده به ټوله راشي. څه به راشي؟ ټوله به راشي. دا موږ هسې پرنټ کوو چیک کوي چې دا آیا زموږ ډیټا صحیح را روانه. نو اتر او ټایټل کنټینټ کنټینټ او بل به زموږ سره راشي ایمیج. دا ایمیج او بیا زموږ سره موږ لاړ شو ریفریش به دا پیج به لاړ به شو دلی او دا به ریفریش کو. اوکې دې نه بعد به زموږ سره راشو بیسټ وی مای فرست ټایم او دلته کې به راشي یو ایمیج او دلی دا موږ سبمیټ کو. دا موږ سبمیټ کو دلی موږ وګورو. تاسو وګورئ زموږ سره به اډمن راغستی. اډمن دا اډمن ولې راغستی دی چې کوم زموږ سره ډیفالټ اډمن دی. دویم راغستی دی بیسټ هغه ټایټل راغستی دی. دریم زموږ سره راغستی دی هغه ایمیج هغه کوم پات چې دی راغستی دی. زموږ ډیټا مطلب دې ځای پورې صحیح راځي. اوس موږ وایو چې دا ډیټا خو دې ځای ته نه پکار بلکې موږ خپل بلاګ ته لیږو. نو بلاګ دا اډمن چې دلته راغستی دا چې کوم لاګین اډمن دی راغستی صحیح. زموږ سره دا موږ بلاګ ته لیږو او کرډ اپریشن پې مطلب کریټ کوي. نو موږ دلته ولیکو سمپل بلاګ ډاټ objects dot create څنګه چې کریټ کوو. نو اتر equal to اتر دا اتر بچي ټایټل equal to ټایټل او بل به زموږ سره شي کنټینټ equal to کنټینټ. د کنټینټ سپیل وګورئ که موږ غلط نه لیکلی. کنټینټ دا کنټینټ دی دا ولنې صحیح. اوکې کنټینټ دا هم کنټینټ صحیح دی. یا موږ وایو کنټینټ دا ولنې سپیل به ډیټابیس دی. دویم به زموږ دا یې دا بار چې بیا دریم زموږ سره څه شي ایمیج equal to ایمیج. دې نه بعد دا درې ډیټا کله زموږ سره سیو شو مطلب دا ډیټا خو به سیو شي ډایرکټ چې سیو شي نو موږ ته به ډایرکټ موږ چېرته به وځي موږ وایو چې موږ دلته یو میسج وښایه یو بل دغه دی زموږ سره دلې موږ راشو او دا یو built-in messages دي from django dot contribute import messages. موږ چې دغه میسج موږ ته شو کړه چې ریکارډ څه شو created شو messages dot info او دا یو ریکویسټ فایل یو بل میسج your new blog created. اوکې او دا غي ټایټل سم پاس کړو بیا موږ دلی ولیکو دا دنه بعد براشو دا بلاګ ټایټل به هم ولیکو چې هغه زموږ سره ټایټل دی دا بلاګ څه شو هغه created شو او موږ وایو چې یوزر پکې لیکي چې بای چا هغه موږ ولیکو اتر نیم اتر ډاټ یوزر نو بلکې اتر خو الریډي دې نه روان دي نو موږ سره چې کوم اتر یا به سره هم څه کې شو وایي را دې نه بعد موږ وایو چې دا کله کریټ شو نو ریټرن شه بل زموږ سره دلی یو فنکشن دی دا یو دا غي نوم دی ریډایرکټ چې بیا لاړ شه چې دا کریټ شو کله نو چېرته به لاړ شه
چې create شو بیا ډایرکټ لاړ شه redirect شه او index page ته لاړ شه. otherwise کنه else part کې بیا موږ ته څه ښیي error به ښیي هغې کې موږ ته وښیي چې messages dot warning دلې به موږ سره request او دویم به موږ سره راشي message something something wrong something wrong. اوکې مطلب دا ایمیج دا سیزونه صحیح نه نو بیا موږ دا میسج وښیي. اوکې دا میسج موږ څنګه شو کوو دلې نو موږ به راشو دلې سیمپل دلته کې یو طریقه کار دی چې موږ به راشو دغه میسجونه شو کوو موږ به دې ځای کې ولیکو چې دغه میسیجز فار لوپ وچلو فار میسج ان میسیجز. اوکې هغې نه بعد به دا فار لوپ څه اینډ به کړو فار لوپ چې موږ اینډ کوو نو موږ لیکو ډایرکټ اینډ پار به موږ ولیکو د پار نه بعد به موږ په دې ځای کې ولیکو چې په دې نو دې کې به موږ ولیکو سکرپټ به ولیکو سکرپټ جاوا سکرپټ یو سکرپټ ولیکو هغې کې موږ میسج دې کې به دا میسج خپل څه کړو پاس کړو. بس چې کله موږ لاړ شو بیک اینډ ته فرنٹ اینډ ته سوري دلې راشو بیک لاړ شو یا زموږ سره موږ چې کوم بلکې دلې راشو او ایډ کې موږ for example best way هغې نه بعد راشو my first time to create new blog دې نه بعد هغې image راوړو بیا یې څه کړو submit نو دی چې something wrong created image. okay best way دا زموږ چې کوم دغه دا ورته لرکو دی جدا د ایلز د بار نه راوړي بلکې ایلز د نه نه پکار موږ وایي چې دی ورته څه کړو لرکو بیا دوباره موږ ټیسټ کوو خپل بلاګ سیستم چې کار کوي که نه کوي. موږ راشو ایډ نیو ایډ او ایډ نه بعد به زموږ سره راشو د دې به یو بل بلاګ ایډ کړو. اوکې دې له به یو ټایټل ورکړو ټایټل فار ایگزامپل my first time to create okay my show my blogs and about the image راولو any image بیا به څه submit نو دا وایي چې new blog created my first time to created by admin ځکه چې دلته مونږ ویلي داسې دلته زموږ سره ډایرکټ هغه بلاګ به راشي او د دې بلاګ ډیټیل ته مونږ ډایرکټ کلی شو. انشاءالله دا ویډیو به ستاسو لپاره کافي په نیکسټ ویډیو کې به مونږ بیا اپډیټ چې څنګه به دا یو بلاګ مونږ څنګه اپډیټ دا زموږ سره اوس سیمپل کرډ اپریشن شو په کرډ کې اولنې چې څنګه به زموږ سره یو بلاګ مونږ څه کوو ایډ کوو یا کریټ کوو د هغې لپاره دا سیمپل کوم چې دا زموږ سره دا دغه دی دا سیمپل یو طریقه کار دی هغه ویو ده په ویو کې زموږ سره ایډ بیا زموږ سره د هغې یو آر ایل دی هغه شانتې مونږ دی یو فارم راښ کړی دی چې فارم کې سیمپل دا څیزونه خو چې کله مونږ دا خبره لازمي چې کله مونږ ایمیج یا فایل یا سی وي یا داسې څیز اپلوډ کوو بیا به زموږ سره دا صحیح لازمي وي دا ملټي پارټ فارم انکرپټ ډیټا دا به صحیح لازمي بیا دې نه بعد مونږ دې له سټایل ورکړو نو سټایل خو آسان دی مونږ په چیټ جي پي ټي هم لیکلی چې خپل هم ډیزاین کولی شو هغه ټایم والي نو مطلب اول لاجیک یې زده کړي وروسته به سټایل بیا اپلای کوو. دې نه بعد زموږ سره دغه سیمپل یو آر ایل دی او په دغه طریقه دغه بلاګز چې دي هغه به ایډ کېږي راځي به او دلې به ایډ کېږي مونږ هغه بلاګ دلې ایډ شو کریټډ دا نیو وی اوس د دې ځای کې نه مونږ اپډیټ او کریټ کولی شو که مونږ دا ډیلیټ کوو مونږ دلې سیمپل دا شو دلې به دا څه کړو ډیلیټ کړو نو دی به دلې هم زموږ سره څه شي هغه به ډیلیټ شي دې ځای کې نه به ډیلیټ شي یو نمبر څه شو ډیلیټ شو. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې بیا مونږ اپډیټ ډیلیټ او الریډي دا چې کوم ډیټا مونږ هغه ځای کې نه راوړو نو دا زموږ سره څه دی ریډ دی او دویم پسې مونږ څه ووي هغه پسې مونږ کریټ وي په نیکسټ کې مونږ د هر یو بلاګ چې دی هغه اپډیټ کولی شو فار ایگزامپل دې بلاګ خواته څوک پسې کلیک کړي یا دې خواته مونږ اپډیټ دا هر یو بلاګ سره به یو اپډیټ بټن راشي او به مونږ ایډیټ کولی شو یا به اپډیټ کولی شو او یو به ډیلیټ کولی شو. انشاءالله په سبانۍ ویډیو کې مونږ بیا په نیکسټ چې کوم دی نو هغې کې به مونږ اپډیټ او ډیلیټ وایو.